تاسو رور نجیب الله شینواری سپیکس نه ډېر سلامونه مې ومنئ دوستانو. دا زموږ یوټیوب چینل دی شینواری سپیکس. مونږه فیسبوک پاڼه شینواری سپیکس لایو افیشل ورسره پښتو کې لیکلي نجیب الله شینواری اصلي پاڼه او ټیک ټاک هم شینواری سپیکس. راځو اوس نن یو څو موضوعاتو باندې. یو خو پاکستان ورسز بنگلادیش یو دویم ټیسټ میچ اول خو پاکستان وګاټي، دویم د هندوستان او د نیوزیلند ترمنځ دویم ټیسټ روان دی. د هغې په اړه سره څه خبرې کوو. پی ایس ایل ډرافټ چې دی هغه په 12 ډسمبر شروع کیږي، هغې باندې او بیا وروسته خبرې کوو. او پاکستان ورسز ویسټ انډیز په 14 ډسمبر هم شروع کیږي. شروع کوو پاکستان او بنگلادیش ترمنځ لوبې نه. بنگلادیش خو تاسو ته موږ ویلي دي چې دومره مضبوط حریف نه دی، مګر په خپل ملک کې دومره کمزوری هم نه دی. د بنگلادیش په نسبت پاکستان ټیم زیات مضبوط دی، ځکه هم ورسره د سپین بالینګ ښه پلیران شته، هم ورسره د فاست بالینګ ښه پلیران شته، هم پاکستان سره ښه سپین بالینګ هم شته، هم ورسره فاست بالینګ هم ښه دی. نو ځکه د پاکستان ټیم د بنگلادیش په نسبت ښه دی. بنگلادیش ځان سره دغه کوي چې سپینینګ وکټ جوړه کړو نو موږ به ورباندې څومره سکور کوو. نو هغوی داسې ایوریج دغه غوندې وکټه جوړوي چې سې ګزاره حال بیټینګ دپاره فرینډلي. هغې کې پاکستان تاسې وکوته په 8 وکټو باندې اولنی ټیسټ وګاټه. دویم ټیسټ کې به نن زما په نظر دومره ډفرنسز را نشي. بنگلادیش سره صرف شاکیب الحسن را روان دی، ورسره هغه یو ډفرنس میکر دی. شاکیب الحسن بهترین آل راونډر دی، مګر څومره افیکټیو چې هغه په T20 کې دی، ون ډے کې دی، هغومره بیا ټیسټ کې نه. ټیسټ کرکټ لږ بدل غوندي، مګر د شاکیب بیټینګ که دومره افیکټیو نه، د شاکیب بالینګ ډېر مهم دی. نو ګورو به چې څنګه چل کیږي. هغه خو چې کله دا نن تقریبا داسې یو 10 ساعته وروسته به شروع کیږي، سکواډ اناونسمنټ وشي، یو ورځ لوبه وشي، بیا سبا په هغې باندې خبره کوو یا بله ورځ. نو تر هغې پورې موږ ورباندې څه ویلی نه شو، خو بنګلادیش به کوشش کوي چې دا دویم ټیسټ وګټي. هغه دا خو کور دی، په خپل کور کې مضبوط دی، او شاکیب الحسن راتګ سره دوی ته ډېر غټ بوسټ ورغی. نو ګورو به سبا په دې خبرې کوو. اوس راځو هندوستان ورسز نیوزیلند. ټاس چې دی هندوستان وګاټئ، اول بیټینګ یې وکړئ. مینک اګروال پکې نن 120 وکړه. دا کنگز 11 پنجاب تقریبا په 14 کروڑه باندې کیپټ که. ښه پلیر دی انډیا سره. انډیا مختلف فورمیټونو کې مختلف پلیران استعمالی. دا روهت شرما ریسټ دی، د هغه په ځای دی راځي، دی سکور کوي. دا بینچ سټرینث د انډیا ټیم چې مضبوط شوی هم دی د وجې چې بینچ سټرینث یې ښه دی. چې روهت شرما ناست دی، مینک اګروال راځي، دا سینچري وهي، که دا نه بیا پریتوي شاه، نور خلک شته دی. پوجارا ویرات کوهلی دا ونه چلېده. شریاس آیرم زر آوټ شو په 221 رنزو باندې. 4 کسان آوټ دي. لوبه روانه ده. ګورو به چې سبا لوبه وشي، هغې وروسته معلومات کېږي. ما تاسو ته ویلي نیوزیلند چې دی هغه داسې ټیم نه ښکاري چې دا ډېر مضبوط ټیم دی، مګر نیوزیلند کمپیټیټیو ټیم دی، ټیم ورک سره مقابلې والا ټیم دی. لکه پېښور زلمي کله چې دوی ډرافټ کې څوک اخلي داسې نه ښکاري چې د ټاپ ټیم اخیستی، مګر ټیم ورک سره هغه ټیم ځان پلی آف ته همیشه وباسي. نو نیوزیلند او انډیا ترمنځ چې نن بله ورځ لوبه وشي، بیا به معلومات وشي چې کوم ځای کې دا ټیسټ سټینډینګ کوي. اوس راځو د پی ایس ایل ډرافټ په اړه باندې. ګوره خو دونه معلومات فی الحال ورکې نشته دی، خو په 12 ډسمبر باندې به کیږي. اولنی فرست پک چې دی دا د لاهور کلندر دی. لاهور کلندر همیشه ټاپ پلیران پک کوي، مثلا میکولم دوی سره او ای بی ډیویلیرز دوی سره او کریس گیل دوی ته اول سر کې ورغلی او سنیل ناراین آی تھنک دا هم ورسره یو ځل نیم دغه راشد خان ورسره دی. لکه مګر د دوی چې کوم مشکل دی، ګوره یو کینټ ایکسپیکټ ډفرنٹ ریزلټ by following the same process. د دوی پروسس سیم دی او ریزلټ تمه دی چې موږ به مخکې لاړ شو، پلی آف یا چمپینشپ وګټو. زما په نظر باندې دا دوی ته دا کوچنګ سټاف او دا دغه بدلول پکار دي. مختلف نظر والا مختلف خلک راوستل پکار دي چې هغه پلیرانو سره داسې پلیران دغه کې چې صحیح ټیم ورک وکړي. لکه پېښور زلمي وګوره، په ما خو مخکې وي په دغه کې ډرافټ کې چې کله دا پک کېږي، هغې وخت کې دوی داسې پک کوي ته به حیران شي چې یاره دا یې څه شی. دومره ښه پلیران د پک کولو دغه نه هغه پک نه کړي، بس دغسې کس راوچت کړي، یا شرفین رادرفرډ راواغلي یا بل، نو دغسې
کسان پکې پک کی یس هی پلیډ فار ان آی پی ایل ماته معلومات دی مګر کمپیر ټو هغه چې کله هغې وخت کې دوی پک کوه مثال مې درکړه نور ښه پلیران اویلیبل وو مګر ټیم ورک کوي خپل ټیم ورک د وجې چې دی مخکې ځي نو لاهور کلندر ته پکار دی چې په ټیم ورک باندې فوکس وکړي هغه پلیران خپلو کې جیل کړي ښه پلیران ورسره دي مګر هغه جیل کېږي نه ډېر لیټه پورې بیا چې لیټ جیل شي بیا هغسې فایده ورته نه کوي نو ښه به دی چې شروع نه دوی میچونه ګټل شروع کړي دې سیزن کې نو څه فایده به وشي ملتان سلطان وګوره لکه دغه شو چې بل دغه ته لاړی هغه ابودبي دغه ته نو هغه ځای دپاره دوی ټیم بیلنس ډېر بهترین و نو موږ ویلو چې ملتان سلطان به دې ټورنمنټ کې فاینل ته وځي او بیا فاینل به هم پریډکشن کړی چې ګټي به هماغه شی وشو نو دې د خاطره د پاکستان دپاره پلیران ورته اخیستل پکار دي خو خپل کامبینیشن دوی ته سیټ جوړول پکار دي لاهور کلندر ته په نورو ټیمونو باندې بیا خبرې کوه هغه وخت سره راځو د پاکستان او ویسټ انډیز ترمنځ درې ټي 20 او درې ون ډے شروع کیږي تقریبا اول ټي 20 13 ډسمبر 14 ډسمبر باندې بل د پشپاړسم باندې بیا درېمه ټي 20 دا پاتلسم یو ون ډے د په 20 شلم دویم او په 22 دریم ون ډے انټرنیشنل پاکستان شعیب ملک سرفراز او بل حسن علي دا خو دغه کړه ریسټ کړی دی د خپل اماد وسیم دی حسن علي ریسټ کړی دا نور ډراپ کړه مګر څه ډراپ دي خو بیا به دوی راځي مګر یو قسم ته رس ځکه دومره غټ سکواډ نشي ساتلی په خپل ملک کې دغه دی نو 14-15 کسان ساتي هغې د وجې دا غاړې ته کړه مګر جنرال اوورال ځوانان سلیکټ کړي دي پاکستان باید په میډل آرډر سلاټ کې سی کارو کې حیدر علي خوشدل شاه افتخار احمد په دې باندې باید کار وشي دا افتخار خو د حفیظ ډېر ښه ریپلیسمنټ دی زما په نظر افتخار ته باید زیاته موقع ورکړل شي حفیظ نور ټایم اپ دی هغه پرېږده چې بل لیګونه ولوبوي خو نیکسټ دغه دپاره باید افتخار باندې کار وشي حیدر علي په دې میډل آرډر سلاټ کې او خوشدل شاه فینیشر دغه پاکستان دپاره دغه رول دی په دغه علاقه کې کار په کار دی چې راتلونکي نړیوال جام دپاره ریډي باقي اوپننګ دوی سره ښه بهترین دی رضوان بابر اعظم وان ډاون فخر زمان زما په نظر دې سره باید ونه چیړي دا داسې پلیران دي چې دوی ته به کانفیډنس ورکوي او دا به ورته سکور کوي بالنګ کې هم پاکستان سره همیشه ښه بالي حسنین پکې ایکسټرا ایډیشن واچاو 150 پلس بالنګ کوي تاسې به وګورئ امین پاکستان سره پیس بیټري ښه مضبوطه ده هم ورسره سپین بالنګ عثمان قادر ته باید زیاته موقع ورکړل شي چې څومره دی زیات لوبیږي راتلونکي نړیوال جام کې پاکستان سره په یو دغه داسې وکټ ټیکینګ آپشن بل هم پکار دی چې لکه دا عثمان قادر نو دا بهترین آپشن شاداب دوی سره تیار شته دی بیا به چې نور دغه راشي معلومات هغې وخت کې به پرې خبرې کوو کوشش به کوو چې زیات چې کله لایو ویډیو نه وي هغه زیاته اوږدوم نه همیشه لیمیټډ ساتم په نور کرکټ باندې به نورې خبرې بیا کوو ستاسې ټول د کتلو شیر کولو نه یو جهان مننه دا زموږ یوټیوب چینل دی شینواري سپیکس دا د کرکټ مینوالو دپاره دی دا بل چا دپاره نه دی موږ کې دې کې نورې ویډیوګانې نه اچو نو ضرورت نشته چې نور خلک یې سبسکرایب کړي د کرکټ مینوال صرف ویلکم هر کله راشئ موږ او تاسې به سره خپل د کرکټ خبرې کوو زه کوشش کوم چې کوم ستاسې پوښتنې سوال په کامنټ کې جواب کم چې جواب دغه یې که نه همداسې بس لایک ورکړم دې مطلب دا چې اګري اینډ سم واټ اګري په لوی الله مسپارم ستاسې رول نجیب الله شینواری خدای په امان